ټرینډینګ مارکیټ څنګه ټریډ کو، څنګه پل بک ټریډ کو او څنګه فیبوناچي ریټریسمنت ټول استعمال کو. دا هغه موضوعات دي چې په دې ویډیو کې موږ تاسو وایو. که چېرې تاسو علاقمند یاستئ نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو سره تر اخره وګورئ، لایک یې کړئ، په کمنټ کې خپل نظر را سره پرېږدئ. نو ډیر ویورز راځو ټریډینګ ویو ته راځو. موږ همیشه په ټرینډینګ مارکیټ کې که اپ ټرینډ وي که ډاون ټرینډ اوسېږي که هر ټرینډ اوسېږي، نو د پرایس خاصیت داسې ده چې پرایس مستقیم حرکت نه کوي. پرایس یو اندازې پورې امپالسیو موو لري، بیرته پرایس ریټریس کېږي او تر اندازې پورې یا پل بک کې پرایس په دغه شکل باندې پرایس برخیږي. تاسو دا وګورئ، په دې شکل پرایس برخیږي. که دا اپ ټرینډ د موږ سره، که چې موږ سره ډاون ټرینډ وي، په ډاون ټرینډ کې هم دا خاصیت موږ سره ده. پرایس مستقیم نه راکوزېږي، پرایس راښکته کېږي، امپالسیو موو کوي، بیرته کریکشن کوي یا ریټریسمنت کوي یا پل بک کوي، بیا هغې نه بعد بیرته راغورځېږي، هغې نه بعد بیا داسې ریټریسمنت کوي، بیا هغې نه بعد بیا امپالسیو موو، بیا ریټریسمنت، داسې حرکت مخته ځي. نو دا د مارکیټ وضعیت کنډیشن داسې ده. اوس په ټرینډینګ مارکیټ کې موږ څنګه ټریډ واخلو؟ صحیح ده، دا مهمه خبر ده چې په ټرینډینګ مارکیټ کې موږ څنګه بیسټ موو کیچ کو د ټریډ لپاره. د دې لپاره چې موږ په ټرینډینګ مارکیټ کې بیسټ موو کیچ کو، نو د هغې لپاره موږ فیبوناچي ریټریسمنت ټول کارو، فیبوناچي کارو. نو د فیبوناچي د استعمال لپاره تاسو کولی شئ چې راشئ دلته راشئ، تاسو کولی شئ چې ډراوینګ ټولز آپشن آن کړئ. چې کله تاسو ډراوینګ ټولز آپشن آن کړئ نو تاسو دلته فیبوناچي ریټریسمنت ټول راځي. تاسو وګورئ فیبوناچي ریټریسمنت راځي. شارټکټ چې دا الټ اف شارټکټ ده، الټ اف شارټکټ ده. نو ګورئ که چې موږ پرایس داسې ولرو، موږ د پرایس یو موو لرو په اپ ټرینډ کې. ګوره ها، اوس پرایس غواړي بایرز خپل پروفیټ کیچ کوي او مارکیټ ته یو اندازه ریټریسمنت ورکوي. نو دغه ریټریسمنت څنګه موږ کیچ کو او دا پل بک څنګه موږ کیچ کو چې ټریډ کو؟ ګوره فرض کې دومره شو، نو که زه غواړم چې دا موو کیچ کم او ټریډ کم، نو زه راځم په اپ ټرینډ کې موږ فیبوناچي ریټریسمنت ټول ته راځو، په دې باندې کلیک کوو او د موو د سټارټ نه، د موو د کوم ځای نه، د موو د سټارټ نه موږ په اپ ټرینډ کې اوکې دلته کلیک کوو او تر کومې ساحې پورې چې موږ سره پرایس ختلی ده، یعنې کوم ځای چې پرایس بېرته راغورځېږي همدې چې پورې موږ څنګه کوو، دا زون داسې مارک کوو. تاسو وګورئ دا زون شو موږ سره. اوس دا موږ سره د فیبوناچي ریټریسمنت لیول زونز دي. فیبوناچي موږ ته ښایي چې مارکیټ 100% راغورځېږي بیرته، یعنې مارکیټ کې قیمت 100% غورځېدلی ده. نو موږ دوه قسمه موو لرو. اوس که چېرته مارکیټ ډېر سټرانګ اوسېږي نو مارکیټ موږ سره شالو موو جوړوي. کوم موو جوړوي موږ سره؟ مارکیټ موږ سره شالو موو جوړوي، شالو موو جوړوي، ښه شالو پل بک جوړوي. نو مارکیټ موږ سره که چېرته سټرانګ اوسېږي بیا موږ سره شالو پل بک راکوي، او که چېرته مارکیټ سټرانګ اوسېږي نو موږ سره ډیپ پل بک راکوي. کوم پل بک راکوي موږ سره؟ موږ سره ډیپ پل بک اوسېږي. بیا اوس ګورئ شالو پل بک په سټرانګ مارکیټ کې منځته راځي او ډیپ پل بک موږ سره نارمالي په داسې ټرینډ کې راځي چې هلته مارکیټ ډېر قوي نه اوسېږي، ډېر ټرینډ ډېر قوي نه اوسېږي، نو مارکیټ تر یو اندازې راکوزېږي. اوس که چېرته مارکیټ شالو اوسېږي نو موږ په دې فیبوناچي ریټریسمنت ټول باندې کلیک کوو. دا د فیبوناچي سیټینګ ده موږ سره. په دې کې موږ دغه دوه آپشن څنګه کوو، ځان سره آن کوو 2%. نو که پرایس که چیرې دغې ساحې ته راشي او د دې ساحې نه بیرته پرایس څنګه شي بره لاړ شي، نو ګوره دا موږ سره بیا څنګه کوي، دا موږ سره بیا سټرانګ ټرینډینګ مارکیټ ده. دې ته موږ شالو پل بک ویل کېږي. نو تاسو کولی شئ چې تاسو فیبوناچي ریټریسمنت ټول ډرا کړئ د دې پوینټ نه تر دې پوینټه پورې، او
دا هغه د پول بک پوینټ ده. دلته به تاسو څه وکئ، دلته به تاسو بیا کنفلوینس ته وګورئ، کینډل ته به وګورئ د پرایس اکشن. که چېرته موږ سره بولش کینډل دلته کریټ شي نو هغې نه بعد تاسو کولی شئ ایزلی انټري وکړئ، دلته لانګ انټري واخلئ. دلته اس ایل به مو څنګه وي، اس ایل به د دې نه ښکته اوسېږي، بیا تاسو باید لومړی ټي پي دا ځای اوسېږي، باقي لانګ تاسو انټري کولی شئ. که چېرته موږ سره اوس مارکیټ ډیپ پول بک کوي نو ډیپ پول بک پورې موږ سره قوي زون کوم د په فیبوناچي ریټریسمنټ ټول کې چې موږ اوس انټري وکړو ځان لپاره، نو هغه موږ سره دغه 0.50 او 0.1% ترمنځ دغه ساحه ده. په دغه ساحه کې نورمالي چې کله پرایس راځي دغه ساحې ترمنځ نو دا موږ سره ډېر سټرانګ زون اوسېږي دغه ساحه چې دلته موږ ټریډ واخلو. دا څه اوسېږي، دا موږ سره ډېر سټرانګ زون اوسېږي، موږ باید دلته همیشه ټریډ واخلو او دا موږ سره ټریډ لپاره ښه فرصت برابروي. نو دا پرایس موږ کولی شو چې خپل دا پرایس دلته چې کله پرایس راغی نو دلته څنګه وکړو، موږ د پرایس ریاکشن وګورو. که چېرې موږ سره بولش کینډل دلته جوړ کړو یا موږ سره پین بار جوړ کړو موږ سره، یا موږ سره بولش کینډل دلته جوړ کړو یا موږ سره انګالفینګ کینډل دلته جوړ کړو، نو دې نه بعد پرایس څنګه کېږي، دې نه بعد پرایس موږ سره بیرته بیا برخیزي. تاسو کولی شئ چې دلته خپل انټري کېدی، ټریډ کېدی او له دې ساحې نه تاسو کولی شئ انټري واخلئ. نو له دې زونه به څنګه کېږي، پرایس برځي. تاسو کولی شئ چې دلته خپل پای لیمټ دلته کېدی یا دلته چې په دغه ساحه کې یا 0.1 ترمنځ کېدی، ځکه دا موږ سره نورمالي موږ سره 0.1 سټرانګ زون موږ سره اوسېږي چې همیشه د جنه پرایس موږ سره رجیک کېږي. تاسو کولی شئ چې که چېرته تاسو ډے ټریډینګ کوئ نو تاسو کولی شئ چې دلته په خپل بای لیمټ کېدی اس ایل د 0.8 نه ښکته کېدی او باقي لانګ 2 چنده یا 3 چنده انټري تاسو پلان کولی شئ. نو که دا موږ سره ټرینډینګ مارکیټ ده، په دې کې موږ ځان سره په ریټریسمنټ کې ځان ته څه کوو، په ریټریسمنټ کې موږ د پول بک هغه بهترین موو کیچ کوو د انټري لپاره یا د ټریډ لپاره. دغه شان موږ کولی شو په ډاون ټرینډ کې هم دا د صفت خپل کوو. موږ تاسو کولی شئ دا موو همیشه لپاره کیچ کړئ، صحیح ده. مثال یو موو تاسو کیچ کړئ یا یو موو تاسو مس کړ او تاسو فوم وشو چې اوه ما نه موو مس شو، نو ګوره بیا چې پرایس دلته بیا رسېږي نو بیا هغې نه بعد پرایس بیا یو اندازه ریټریسمنټ کوي. تاسو کولی شئ چې دا ځل فیبوناچي ریټریسمنټ ټول د دې جنه استعمال کوئ، الټ اف تاسو ته ما وویل چې الټ اف استعمال کوئ د جنه، نو دې جنه تاسو انټري وکړئ د فیبوناچي لپاره. موږ دلته ځان سره شارټ کټ ایښی ده، نو تاسو دلته بیا دلته خپل داسې ډرا کوئ او تاسو انټري کولی شئ چې په دې ګولډن زون کې انتخاب کړئ، صحیح ده. دغه د 500 او د 0.50% او د 90 تر 0.1% پورې دغه زون ته موږ ګولډن زون هم ویلی شو. ښه، دې ته ګولډن زون هم ویل کېږي، ځکه دې زون نه پرایس حتما څنګه کوي، ریجکشن ورکوي. تاسو کولی شئ خپله بیا بای لیمټ دلته کېدی تر څو پرایس دلته راشي، ستاسو قیمت ته پرایس راښکته شي. چې کله پرایس تاسو دې زون ته راښکته کېږي نو دې جنه به څنګه کېږي، پرایس بیرته ریجکشن کېږي پرایس او برابر ځي. بیا تاسو کولی شئ چې په ټرینډینګ مارکیټ کې په اسانه شکل باندې د فیبوناچي ریټریسمنټ ټول په استعمال سره د بای بهترین ساحې پیدا کړئ تر څو تاسو ټریډ وکړئ. دغه شانتې موږ کولی شو په ډاون ټرینډ کې هم په همدې شکل باندې موږ ځان ته زون انتخاب کوو. نو ګورئ پرایس ډاون شوی ده، بیرته اپ موو کوي یا ریټریسمنټ کوي. نو تاسو به څه کوئ، تاسو به اوس په ډاون ټرینډ کې فیبوناچي ریټریسمنټ څنګه کاروئ، دا به تاسو د بره نه نیسئ، دغه ساحې نه د بره نه به سټارټ نه نیسئ او ته موو تر اخره پورې به څنګه کوئ، دا به ډرا کوئ. کوم زون موږ ټریډ کوو، اوس تاسو کولی شئ چې هر زون تاسو په دې کې ریجکشن پیدا کړ ټریډ کوئ. خو نارمالي موږ کوم زون ټریډ کوو، نارمالي موږ ګولډن زون ټریډ کوو. اوکې، نارمالي کوم زون ټریډ کوو، نارمالي موږ ګولډن زون ټریډ کوو.
موږ سره نورمالي ګولډن زون شي موږ منتظر پاتې کېږو تاسو پرایس کومل ته راشي پرایس دې ساحې ته راشي نو بیا موږ څنګه کوو بیا موږ شارټ انټري پې اخلو تاسو کولی شئ چې نه بیا شارټ انټري واخلئ په دوه چنده باندې داسې بیا پرایس څنګه کېږي پرایس به ډیفینټلی ستاسو په مسیر باندې حرکت کوي نو په دغه شکل تاسو په اپ ټرند کې او په ډاون ټرند کې تاسو انټري کولی شئ زه چارت ته زه په چارت کې اوس تطبیق وګورو تاسو وګورئ دا موږ سره یو اپ ټرند موو ده موږ سره په یاد مو وي چې موږ فیبوناچي په هر حالت کې استعمالولی شو تاسو په ټرینډینګ مارکیټ کې استعمالولی شئ تاسو په چاپي مارکیټ کې هم استعمالولی شئ تاسو په سایډ وی مارکیټ کې هم استعمالولی شئ نو راځو تاسو وګورئ موږ سره د یو کې ایکس انډیکس ده نو تاسو وګورئ پرایس له دې نه موو کړی تر دې ساحې پورې پرایس موږ سره ختلی ده نو موږ راځو اوس غواړو پرایس دلته بېرته ریټریسمنټ کوي په ریټریسمنټ کې څنګه موږ بهترین زون ځان لپاره پیدا کوو نو موږ راځو فیبوناچي ریټریسمنټ ټول اخلو له دې ساحې نه داسې کش کوو ډرا کوو تر دې زونه پورې تاسو وګورئ موږ تاسو ته وویل چې موږ کوشش کوو چې په ګولډن زون کې ټریډ وکړو دا وګورئ دا اوس موږ سره ګولډن زون ده پرایس مستقیما ګولډن زون ته راخطا شوی ده دا وګورئ موږ سره کلیر کنفرمیشن موږ سره بلش انګلفینګ راغلی ده چې بلش انګلفینګ راغلی ده نو ډیفینټلی ته موږ لانګ پوزیشن اخیستلی شو دا وګورئ تاسو کولی شئ د دې نه پرایس ایسل ښکته کېدی او آل د وی تر دې ساحې پورې موږ سره ټارګټ کېدلی شو دا وګورئ څومره زبردست داسې کولی تاسو هر موف تاسو کیچ کوئ ګوره دا موږ سره اوس ډاون موف ده په ډاون موف کې تاسو هم کولی شئ چې ټریډ واخلئ که تاسو بل موف وګورئ دلته نو تاسو به هر موف کولی شئ تاسو په دې کیچ کوئ لاړ چې تاسو ګولډ ټریډ کوئ ګولډ وګورئ بل هر حالت چې تاسو کتلی شئ تاسو کولی شئ ټریډ هلته واخلئ پکې وګورو که هلته موږ سره پرایس دلته ډاون شوی ده نو په ډاون کې هم موږ کولی شو چې دا فیبوناچي استعمال کوو موږ یې له دې ساحې نه استعمالوو فیبوناچي تر دې ساحې پورې راځو اوس ګورو چې پرایس موږ سره کومې ساحې نه غورځېدلی ده تاسو وګورئ پرایس بیا موږ سره په ګولډن زون کې رچک شوی ده دا وګورئ دا موږ سره ګولډن زون ده دا وګورئ تاسو پرایس دې ساحې پورې ختلی بېرته پرایس څنګه شوی ده راغورځېدلی ده دا وګورئ پرایس بېرته ریجیکټ شوی د ساحې نه نو تاسو همیشه لپاره په فیبوناچي ریټریسمنټ ټول کې ګولډن زون څنګه کوئ په ګولډن زون کې تاسو باید ټریډ وکړئ تاسو هر مارکیټ هر ایسټ په دې باندې ټریډ کولی شئ دا وګورئ که موږ دلته واخلو د دې نه موو واخلو تر دې ساحې پورې تاسو وګورئ موږ ته د فیبوناچي هره ساحه څنګه ده دا موږ سره د سپورټ او ريزسټنس رول ادا کوي هره ساحه موږ سره د هر زونې موږ سره سپورټ او ريزسټنس زون انتخابوي په اپ ټرند کې چې کله موږ د ډاون سایډ نه اپ سایډ ته فیبوناچي رسمو نو موږ سره هر لیول سپورټ لیول معنا موږ سره لري تاسو وګورئ موږ سره په ګولډن زون کې دومره ریجکشن موږ سره راغلی ریاکشن نو موږ سره په دغه زون کې 0.78% کې موږ سره ریجکشن موږ سره راغلی ده نو چې کله ګولډ زون نه پرایس وځي نو تاسو باید خپل انټري کومه پلان کوئ تاسو باید هغې نه بعد خپل انټري په 0.78% کې تاسو خپل انټري پلان کوئ ځکه دې ته موږ بیا ډیپ پول بک ویل کېږو دې نه وروسته ډېر احتمال اوسېږي چې ټرینډ څنګه شي ټرینډ یا ریورس شي یا مکمل سټرانګ دغه موف کوم څوک مخته وړي دا موف جنرالي مطلب هغه ایسټس مخته وړي چې هغه ډېر قوي موف کوي لکه ګولډ داسې نور هغې ډېر قوي ډیپ پول بک کوي موږ سره دا موږ سره قوي ډیپ پول بک د چلته راغی تر 0.78 پورې تاسو کولی شئ چې خپل بایلمټ یې په 0.78 کې هم کېدی تر څو تاسو د ټرینډ نه برخمن شئ او په ټرینډ کې تاسو خپل ځای خپل کړئ او یو ښه فرصت ځان ته د اخیستلو لپاره جوړ کړئ په یاد مو وي چې تاسو باید همیشه لپاره فیبوناچي ریټریسمنټ ټول کې موږ سره دوه ساحې موجود دي سیده یو موږ سره ډسکاونټ زون ده بل موږ سره پریمیم زون ده نو نورمالي موږ سره
که دلته موږ راشو دغه ټولې ساحې موږ ایسته کوو نو موږ سره د 50 نمبره چې ده د 50 نمبره موږ سره پریمیم زون ده ښه په که چې تاسو فیبوناچي د ښکته خوا نه بر رسموئ مثال د دې خوا نه تاسو په اپ ټرینډ کې فیبوناچي ریټریسمنټ رسموئ نو دغه لاندې زون موږ سره چې ډسکاونټ زون ده نو تاسو به همیشه کوشش کوئ چې تاسو باینګ په ډسکاونټ زون کې وکړئ ښه نه په پریمیم زون کې تاسو باینګ وکړئ نو تاسو باید په ډسکاونټ زون کې اوسېږي د 50 نه ښکته اوسېږي د 50 نه ښکته ما تاسو ته ویلې 0.18 ده 0.28 ده نو دې ته موږ څه وایو دې ته ډسکاونټ زون وایو که چې تاسو بای کوئ نو بای تاسو باید څنګه وکړئ تاسو باید همیشه بای په ډسکاونټ زون کې وکړئ کوم زون کې تاسو باید همیشه بای په ډسکاونټ زون کې وکړئ او که چې تاسو سیل کوئ نو سیل به تاسو څنګه کوئ بیا سیل به تاسو په پریمیم زون کې کوئ اوکې پریمیم زون ډسکاونټ زون موږ سره په بولش مارکیټ کې راځي او پریمیم زون موږ سره په بیرش مارکیټ کې راځي تاسو دا وګورئ دا موږ سره یو بولش مارکیټ ده بولش مارکیټ کې موږ سره که بای موږ کوو په ډسکاونټ زون کې کوو اوکې بولش مارکیټ کې د 50 نمبره موږ سره پریمیم زون دی یعنې په دغه پریمیم زون کې موږ انټري نه کوو د بای لپاره اوکې ځکه مارکیټ دلته کوشش کوي چې لاندې لیکویډیټي واخلي نو دې لپاره موږ باید انټري په کوم ځای کې وکړو موږ انټري باید په ډسکاونټ زون کې وکړو او په مخکې چې موږ بل ډرا وکړو دا وګورئ تاسو دلته موږ سره یو ډاون موف دا په ډاون موف کې تاسو باید کوشش وکړئ چې په پریمیم زون کې دا بره موږ سره په چې کله موږ سره بیرش مارکیټ وي په بیرش مارکیټ کې موږ سره پریمیم زون چې ده هغه د 50 نه بره راځي نو دا موږ سره پریمیم زون ده نو تاسو باید انټري په پریمیم زون کې د سیل لپاره وکړئ اوکې پریمیم زون اوکې نو ګوره دلته به تاسو په ډسکاونټ زون کې سیل نه کوئ ډسکاونټ زون موږ سره کوم یو دلته ډسکاونټ زون موږ سره دغه څخه ډسکاونټ زون ده دا موږ سره ډسکاونټ دلته موږ سیل نه کوو اوکې ځکه مارکیټ کوشش کوي چې لیکویډیټي به راواخلي او دلته موږ سره ډېر لیکویډیټي کوم ځای کې موجوده اوسېږي ډېر لیکویډیټي موږ سره په بره په پریمیم زون کې اوسېږي نو موږ کوشش کوو چې په پریمیم زون کې سیل وکړو چې هغه موږ سره د 50% نه بره زون ده یعنې ګولډن زون ده د ګولډن زون نه بره موږ سره 0.28% ده تاسو دغه دوه خبرې په یاد ولرئ دا اوس خپل چارټونه خلاص کړئ تاسو پکې د فیبوناچي ریټریسمنټ ټول استعمال وکړئ انشاءالله زه به وریم چې تاسو به ښه ریزلټ ترلاسه کړئ پکې دا اوس زموږ نن ورځې درس خپل نظر کمنټ کې پرېږدئ راته ستاسو نظر زموږ لپاره اصلاح کوونکی او بهترین ویډیو جوړونکی ده مننه ښه وخت لرئ